دا خپل نظم د اتل مجاهد چې د کفارو سره قران عظیم شان باندې یو خسته نن کړی دی هغه ځوان ته دی دالیوی په اسلامي نړۍ کې دا غشز مری الله رومو نن په قران باندې کوي دا ځوان الله رومو نن په قران باندې کوي دا ځوان دستا غیرت تمی سلام دی غیرت ظلمیا دستا غیرت تمی سلام دی غیرت ظلمیا دستا غیرت تمی سلام دی غیرت ظلمیا دستا غیرت تمی سلام د غیرت ظلمیا دسې خو ډېر دستا فشار خستا ګل الله رومون نن په قران باندې کوي دسې ځوان الله رومون نن په قران باندې کوي دسې ځوان الله رومون وای په اسلامي نړۍ کې تا غشز مریا نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمون نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمون کفارو ذات غارن شي ازمريان ژوند دي کفارو ذات غارن شي ازمريان ژوند دي کپارو زنتا غرا نشی از مریان جوند دی کپارو زنتا غرا نشی از مریان جوند دی پدین سلام سرور کوی دس فوجان لرمون نن پا قرآن بندی کوی دس زوانان لرمون نن پا قرآن بندی کوی دس زوانان لرمون پا اسلامی نڑی که داغ شنز مریان لرمون نن پا قرآن بندی کوی دس زوانان لرمون نن پا قرآن بندی کوی دس زوانان لرمون د دین اسلام خدمت بکی گی چی پرواو نکڑی د دین اسلام خدمت بکی گی چی پرواو نکڑی د دین اسلام خدمت بکی گی چی پرواو نکڑی د دین اسلام خدمت بکی گی چی پرواو نکڑی شکر دی شکر په هر ځای خلی غازی نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمون نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمون وای په اسلامي نړۍ کې دا غشز مریان لرمون نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمون نن په قران باندې کوي داسې ځوانان لرمون خدایا ژوند تل لري دغه جوړا ګلونا خدایا ژوند تل لري دغه جوړا ګلونا خدایا ژوند تل لري دغه جوړا ګلونا خدایا ژوند تل لري دغه جوړا نات خوازینت اللہ محمد جانان لرمون نن پا قرآن باندی کمی دسی زوانان لرمون نن پا قرآن باندی کمی دسی زوانان لرمون وی پا اسلامی نڑی کی داغ شنز مریان لرمون نن پا قرآن باندی کمی دسی زوانان لرمون نن پا قرآن باندی کمی دسی زوانان لرمون
آواز وړاندې کوي په ډېره مینه جناب زینت الله فائز او حافظ محمد جنان حقسار ریکارڈنگ حقسار اسلامی سټوډیو اکوڑا خټک والسلام.